ستړي مشه د واشنگتن ډي سي نه ز وکیل خان يم دا د ډي وستوري خبرونه دا نن په دې پروګرام کې ما سره د پښتو ژبې وتلې مشهوره هنرمند وګما بيبي ملمنه ده وګمې بي په خیر راغله خیر سره سره څنګه ښه طبيعت ده خلک خیر ده تاسو څنګه څنګه حال کې بيماري تاسو ډیره وګده بيماري تیر کړه بيماري نه څنګه یو سو بس د الله کرم ده شکر الحمدلله بيماري کوم ډیره سخت تیر کړله او د خیر سره روغه جوړې ما او بس خلک به مې ویني ګوري به مې تاسو مې ویني ښه ټیک ټاک مې الحمدلله تاسو ډیر ښه اند په دواګانو خدا الله شکر ده بس مونږ هم خوشاله یو په پاکستان کې په شخصي ټي وی انو باندې وینو ګورو چې وګمه بي بیا د فن دی میدان ته راغلی د خوشحالي ګو ته تاسو مینوال هم تاسو ډیر زیات خوشحالي کی نو وګمه بي پختنی تاسو نه کول غواړو غواړو بچي ډیر تاسو مینوال د ډیو ریدون کې لیدون کې به خبر وي چې وګمه بي په خیبر پختونخوا کې د کمی سیمې سره تعلق ساتي خو ځنې بداسي هم وي چې ورته به معلومه نه وي غواړي بچي خبر شي کو ورته خپل خلی وای چې وګمه بي چرته پیدا شو سورونه خويندې لري د خپل خپل ژوند پاړو ته وای کمی سیمې سره تعلق ساتي زګی زله سوابای سره تعلق ساتمه اغه نه لکو دی چې تمنن او اخوا یو کله د میلای کله خی داش میرا غځای دی او واده په خبر کې ما او سلو خوین دی او ضرورې او لګه دی ماشالله بچی می خیر سره چې کوم دین او سلو را لکان دی بجنه کوي د خدما یو ډیر مزور دی جی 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 ها او د کله راه سه سندرې وای تاسو ها سندرې خوځما جی دیش کال او شوتې لا فن کوم دیر ښکاله اوسو او په کورانه کې تاسو نړوان دي روستو بل سوکشته چې سندري وای یا ویلې کنه تاسو اولنې نه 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 لکه زما د کورانه دا د غووم نه لکه کنه چې د غي دا زووم نه چې ما د افن کول خو ما زما خپل شوق دی او زه د خپل شوق نه د افن کوم جی او الحمدلله دیر ښکاله مې د افن اوښله لا تر اوسه پورې جاری دی او د بیمارای نه مخکې چې کوم دنو چې نه پر کوستل چې راو غوږی دی موږ لکه ما عمره او کلمري لالام د عمره نه پز جما وي تیار زده پد نه کومه نو خل کو راته وي چې وګمې ستا فن چې کوم دنو دا په دی باندې ستا پېټ اندې او دا زمونږه کوم دنو دا فن کله دی چې کوم دنو ته دا فن مو پریږده دا تا پر کو ستا چان پېچان خو بیا ختميږي په دی باندې نو تر اوسه پورې الحمدلله چې دا هغه وخت نه تر دې ساته پورې د الله ډیره شکر گزاره ما وسم چې کم دنو ابلش په یو کې سټ نیمو کو ها یو غاش په لیم ریکارډینګ سبب لر بیا ریکارډینګ لر ریکارډینګ ول زما چالو دي ډیر زیات تاسو نوې کې سټ هم را روان دي ریکارډینګونه هم روان دي تاسو دا وخت خو غواړم با چې خپل مینوالو ته د ډیولې دون کو ری دون کو ته وای چې تاسو کوم لومړی سندره ویلې وا هغه سندره ته یاد ده جی ها بالکل یاد ده نن می دلبری نه دلداری وکړه هسه می د جون سره فاری وکړه غواړو بچ دغه وته لګه زمزمو کې مننه بوي کو خجی نن می دلبری نه دلداری وکړه نن می دلبری نه دلداری وکړه hasmi dilbari de jun sara khari ukra nami dilbari ne dilbari ukra zad khpe main pakhaye sakrama zad khpe main pakhaye sakrama o ما خو محبت سره یاری وکړه ما خو محبت سره یاری وکړه حسمی د ژوند سره خوري وکړه حسمی د ژوند سره خوري وکړه نمي دلبري نه دلداري وکړه نمه دلبری نه دلداری وکړه واسه مې د ژوند سره خواري وکړه ډیر پزله پوره ډیر مننه وګمې بيچي دغه سندرم راته زمزمه کړه ز سندرو دې میدان ته چړمبه راوته لړمبه سندره ویلې اغه کیسه راته وکې څنګه
ماحول او ثوابې مینې کې یو زنانه یو جینې او هغه سندرو د پارزي په پښتنو په ټولنه کې خاصم دی هنر ته که څه هم خلک سندرې خوخي خو هنرمند نه خوخ نو بیا پس هغه سیمه کې د خلکو ریاکشن د خلکو رد عمل سو په کورنۍ په خاصه توګه هغه کی سو ته لګو کې مننه بوي خبرې دا وی چې بس لکه زما پلار او مورم لکه ډیر زیات خپو چیرې وګمې ته دا پن کې نو دا خشي زنه دی مونږ جامې سره دانه جوړیږي ما که ستاسو جامې سره جوړیږي کو نه جوړیږي هو تاسو به خپل لور غیرت مو ګورې پښتو به مو ګورې چې زه به دا فن کوم خو د پښتو په صدر کې دنه بس هغه وخت او ټیم او تیر شو پلار او مور وفات شو بس اوس مطلب دا چې د خاون کوفر دی د خاون کور کې دا فن کوم ولن کې زه د پلار په کور دی فن تر راوته وم صحیح او د سندرو پیل هم د کم ځای نه کړو څنګه کړو پیل جی بس دا زه دا سه مې فیل کې نه سم یو کیسټ نیم او شو او دا واده پروګرام نو هغه کې هغه کیسټ بیا چې کومه هغه کیسټ راوته دوه چې ما ته پته ولګی دا نو هغه زما هغه کیسټ ما ته د سره پته وم نه بیا هغه کیسټ زما خور سره او مشره خور میوه اغي سره اغه کې سټ اغي راوړو او ماته او خولو وې دا تا کم ځای کې کړې ده مې را دا خو دا سه ځای کې شې د ټولې خزه خزه ناس ته بس یو مې پلی پروګرام پل کې شوی دی وې چې دا مارکیټ ته راغلي دوی په دې ستا خپل نوم کې شوی دی بیا خدای شته چې اغه کې سټ ما واغستې دو او پاتې مې پلار لکه ډیر زیات تکلیف کې شو ډیر زیات هغه ډېر بیمار مو ما ته ویل ما سره د ډیر نه جاي سو کړم ته پلار ما هغه د پښتنو د خلی یو متل لې چې کومنګې مات شو او کومات نشو د زه خور شو خو شو زما نن ټیک ده زه ګناګار ما دا کار کړی دی او په دې دغه د چې دا کار داسې شو چې دا محفل کې کیسه شې ده نو مان خدا نو غړل چې را دا کیسه کو شو نو دا د مارکیټ ته راوځي هغه مارکیټ کې ریلیز شو کیسه باندې زما خپل نوم راغ بیا مې پلار ځان سره کا غسړي په سیملاړو هغه سره ما جګړې مګړې مو کړلې چې را دا ولې نوم غلط کار تا کړی دی اغه ما ته چې وګمې به ما ته خود دې صفته نشته دا خو چې چا کم ځای کې تاریخ کاټ کړی دی دا کیسه تا غزای نه راغله نو ما راغله ما پیسې ورکړي بیا غم ګرم نو نو بس هغه ورځ نه ما بیا پلار کې نو او بس وته مې ویلې مې را دایي خبره ده ده چې ته مو غریب جزي کاناله کدا سده چې څوک چاله تیار نه ورکای نو څوک د چاکور لوري او ما دا سی وګڼاله کته ما ته دا مو چې ته زمالوري ما دا سی وګڼاله خپل زوی تبا ما سره جوړ په جوړ ګرځي سینه په سینه وګ په وګ په پلار او لور ګرځو او کیسټي بکاو دي ټي پروګرام بم کوما د کیسټ پروګرام بم کوما او فنکشن ولا نظم ولې چې فنکشن وکړي زیاتې علي ګولي کنه غي کې ډیر خبرې راځي نو بیا مې پلار را تاو ویلې بیا ما په سد لاور نه پر راغې ما ته لاور کې چې دنه د فلمونو ریکارډینګ ما ته رالل بیا په کې داسې مسله را چې دوبای تم په کې لاړم قطر تم په کې لاړم هر طرف ته لکاو ګرځیدم کنه نو دا هغه یو خبرې نه چې هغه محفل کې کیسټ ریکارډ شو او خلکو واورید چې دا خو ډېر ښکلی आवाज دی او بل ما پکې مصریم کړی وي ټاپې مې پکې کړی نه هغه ډېر خسته راغلی نو ما خو ته خو پته نه منو کله چې کیسټ راو د زړه غبراوی لم یاري لم ما ما بلار وسوځنی ما چې ته پریږي نو بس بلار باندې ملاس ما سره خپل ما یاره دا چې خبره ده چې بس کار شوی دی جانې دو کار چوي دې جانې دو صحیح کوم کوم هوادونو ته تلې وګمې وی د سندرو وایلو لپاره کوم قطر دوبه کو تاسو یاد کړ دې علاوه کوم کوم هوادونو ته تلې زجی لغتم تلیم دا چین تم تلیم سرکاري لغوانی شام تم تلیم او دوبای تم تلیم قطر تم تلیم ملیشیا تم تلیم لکه بلکوم ډیر ملکوم د خو بس دغه خبره جی یو امریکا او لندن زانه پاتې د نو کتا سس ښه دغه مغه او کول را بشو کینینو الله مرا والا بالکل بالکل ولنا دلته کې هم ډیر زیات پښتانه دي په امریکا کې او تاسو ډیر زیات مینوال دي دې ځکه کې سندره خو تاسو ډیر ویل دي وګمی وی او ټوله هټ دي خلک هم ډیر خوخی او بیا د یو هنرمند لپاره دا غټوله سندره لکه د بچو په شان دی غوستا په خپل سندرو کې څنګه چې انسان ته په بچو کې یو بچی ډیر ګران وي کومه سندره زیاته خوخه ده یاره ما په لکه زه به تاسو درو نه وای مال کتا په خپل وای کنه چې خبرې ډیر سره یو چې غاړي تا ډیر ویلي او سر د وختونه ده چې او زما په خدای باندې باور وکړ چې ما لکه دومره سندري ویلي چې سوچ نه بار خبره ده ما ته چې څوک وای وګړي وای تاسو مر سندري وې نه زو تا مشمارې نشته پر ټولو لوبه ما خلک ستړي شي کنه دومره سندري دي
انو لکه ډیر می ویل دي نو سبا ته زه کوم یا کوم چې یاره ما کوم سندره خوخه ده یا می کوم نه ده خوخه لکه ډیر تقریبا ډیر زیات شي دي اسی کله کله چې په لکه بورچی خانه کې او صحیح سندرې په دې نه خوښوم چې لکه سندره خو عوامي شعر دی که نه خو عام دغه کې چلي زیات کار د غزل شوق لرم زما غزل ډېر زیات خوښ دی کم غزل هم خوښ دی کم یو زیات یو خو ما دا دلبري غزل ویلی که نه دا مې تاسو ته وویلو او بل یو بل ما ویلی دی د هغې ویلو کیشور اپا خدای پاک دې وبخښي خو مړه ده هغه دغه واده څه دی ده روک د سوال لیدل شنه لیدل د دې نه ډېر ښه دي روح لباس د سوال لیدل شنه لیدل د دین ډیر خري ولې نن چې دته یو استاد دغه غزل دغه شاعر سره استاد خوګه غړې خوګه او خوګه واز سره یو ځای شي یو سندره ته جوړ شي زمزمه راته ولې نه کوي من نه بوي وګمې بي د سوال لیدل شنه لیدل د دین ډیر خري لباس خندا دا جڑی دل د دی نډیر خدی رب د سوال دل شان علی دل د دی نډیر خدی لباس خندا دا جڑی دل د دی نډیر خدی لباس خندا دا جڑی دل د دی نډیر خدی ناسنوی چې پاسې هغه دم سبا نه جوړ کی ناسنوی چې پاسې هغه دم سبا نه جوړ کی را دین شچرین را لل د دین ډیر خدی لباس خندا دا جړی دل د دین ډیر خدی روب د سوال دل شان علی دل د دین دی خدی لباس خندا دا جړی دل د دین دی خدی لباس خندا دا جړی دل د دین دی خدی ډیر خو ډیر خو لباس خندا دا جړی دل د دین ډیر خدی د خوخي سندرغاړم سوکتي وګمي به سوکم خوخيږي په پښتنو هنرمندانو کې کاغذ رانو کې دي او کناري نو کې کم هنرمندم زیات خوخيږي داغي سندرم خوخيږي دای غغم خوخيږي یا په زنانو کې خو چې کم دنو ګنار په دی الله پاکو به خدمت ما بدغي واس ډیر زیات خوخو او ټکر سیب می خوخته هارون بچا سیب می خوخته خیال سیب می خوخته او ماشاءالله هارون بچا صاحب ته ډېر ډېر دوا سلام وایم وسره زمونږ یو بل هنرمند چې کوم دی صاحب ګل خان ته هم ډېر ډېر دوا سلام ټکر صاحب ته هم ډېر ډېر دوا سلام زما چې په امریکا کې څومره پښتانه مسلمانان دونه دي نو زه ټولو ته دوا سلام وایم او زما سلامونه دې قبول دي صحیح بالکل استاد سلامونه ورور سید لمون به مو تور رسول دی ور ریډیو دلاره استاد هم سو یو کسره نه بل هیر دې زمونږه رحمان بنری صاحب ته ډېر ډېر دوا سلام وایم بنری صاحب ته بالکل تاسو هم سلامونه قبول کړئ مننه ډېر مننه وعلیکم سلام استاد هم څوک دی دې ځکه بس تاسو مینوال د ډیو اوریدونکو لیدونکو غواړي چې خبر شي د وګمي استاد څوک دی باقاعده زده کړې د چانه کړې دي ډېر دې زما استاد خو الحمدلله زه خو استاد مینه لرلو چې کله غانې تراوتې دلم نو استاد مینه لرلو لکه استاد مینو او بیا چې کوم دی نو بیا خواري چې را سره چا کړې ده نو هغه مرحوم را د حسین میوزک ډایرکټر بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو پیل استاد زما هغه او بل داسې استادان په کې ډېر دي نو جلال صاحب هم خدای دې وبخښي مړ دی پزیربي پردیسي مو او ماستر صاحب هم دی الان کې ماستر صاحب خو زموږ داسې استاد دی چې ډیر خوب استاد دی خو لیکن هغه داسې انسان دی چې هغه بالکل موږ سره نه رابطه ساتي نه دا وایي چې دا زما شاګرد نه ده او نه دا وایي چې دا زموږ بچای ده الان کې زه تنه اوس هم خپه یم زما دا بیماری چې کومه ما لې تاسو نه دی کړی زه ډیره زیاته خپه یم ماستر صاحب نه دې کنه ځان له انسان دی او چا سره داسې دغه نه ساتي نو بس مونږ مو چیرې مو کو پوسټ ازانو کې مشران یې قدر بم کو عزت بم کو
ولې چې موږ لم د فن مینا را کړی دا او د فن خیال هم زموږ ساتلی دی، ولکه نن سبا ډیر زیات دغه دی نو پریشان دی، لکه خوشا شوی دی. مصروف مصروفیات هم کې دي شي بالکل. او تاسو دا خبره بوته خامخا راځو ماستر صاحب ته چې وږمه بي بي د پښتو یو وتلې هنرمنده او دا غي تاسو نه کړ دا تاسو به خامخا کو ماستر صاحب خو وخت په وخت موږ سره پروګرامونو کې راځي. خو زه به راشم دې خبرې ته، پښتنه مې ډېرې وکړې تاسو ډېر وخت چې مم واغسته. خو ډېر ښکاله روان دي چې کله تاسو د فن د هنر پیل کړو او نن ډېر ښکاله پس څومره بدلون وینه په دې پښتو میوزیک کې، د پښتو د فن کې، د پښتو په دې د میوزیک په دې ډګر کې. جی پښتو ما دا پښتو ده جی زمونږه د پښتو هغه هغه د زمونږه لکه مونږ دي کې د کلو باجو سره مو چې کم دنو کې سړي کړی دي، لکه منی با رباب با منی، باجه با منی، طبل با منی، دولک با منی، لکه زمونږ د موسیقۍ په دور کې چې کوم دی کنه زمونږ کې کله وخت نو په هغه کې د مونو ریکارډینګ نه زیات ریکارډینګ، لکه ما چې کوم کړی دی مونو ریکارډینګ. مونو مطلب دا چې تاسو پوهیږئ پهله کنه د مونو هغه مونږ به ډایرکټ هغه ریکارډینګ کوو، هغه به چې موږ څلورمې انتري له ورسېږي نو زمونږ نه به ریټیک کوو نو سر دوباره به بیا اوس خو داسې ماحول دی چې ودرېږه یو قربان کنه هغه د یو قربان نه بل قربان جوړېږي نو سر وخت بیا موږ وره چې کوم ځای ته ورته ده کنه. مطلب دا یو ښه بدلون دی کنه، اسانتیاوې ورسره راغلي دي کنه، ګران شوی دی دا ډیر ښه دی، بس ښه به ورته ووایو اسان دی. صحیح صحیح موږ پکې په خپل هم غالي کړی دي نو بد په دې نه غواړو چې اسانتیا موږ خلکو ته شوه. صحیح صحیح. نی په لګانا ما په ټریک باندې کړی دا کله چې ما 5 نمبر کې سر کول نو هغه کې یو سندره و چې هغه د اردو په تر باندې و ملو نه تم کو هم غبرای کم لګا لګا ته زمزمه کې کنه لګا ته زمزمه کې وګمی وي من نه بوي ما ته بس د دې یو استای یاد ده چې خپکی به ورانه نه نن لند راته وای خیر دی هیڅ خبر نه بس خبره من جدائی ولی ته بے پروائی پتا چا سکڑی دی پتا چا سکڑی دی بس خبره من جدائی ولی ته بے پروائی پتا چا سکڑی دی پتا چا سکڑی دی. ډیره مننه ډیره مننه او وګمی وی ډیره مننه او پزړه بس اخیره پختنه دا لرم داسې کوم خبره داسې کوم ارمان داسې کوم چې هغه پوره شوی نی او تاسو غواړئ پوره شي او شریکول غواړئ یا داسې څه پیغام په اخر کې پتلو تلو کې. جی زما خو شکر الحمدلله خاون مشتا بچی مشتا کور بار مشتا ارمان نه ټول الله پوره کړی دي. او دا د چې خپل رونو خویندو ته یو میسج کوم چې څوک ما ګوري ما څوک اوري دا ټول رونه خويندې چې خ د خپلو بچو د خپل خاون اول خو زب خل علامه چې کله کله غوسه شم نسب کې لیکات سره جنگ مو کوم کنه په تم چرته تل کم خاطر لوي بیا چې راشه نو بیا ته نه ما پیان غواړم ما نه غلطي شي دا دا واغه کنه. جی جی. نو هم د خپل خبرو ډیر خیال ساتي او د خپل خاوندانو د ډیر خیال ساتي ولې چې زمو مشران وای چې الله نه د کیدو یقین او د مخلوق نه د نه کیدو یقین. جی ډیر ډیر مننه ډیوی ته د وخت ورکولو. یو جهان مننه وګمی وی یو جهان مننه. قدر منو لیدونکو داوا د ډیو ستوري خبرونه چې تاسو پکې د وګمی وی خبرې ترې وره دي راتلون کیو نه با د یو بل ستوري سره تاسو پړوان درازو. تر هغه زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه. د الله پامان.